بسم الله الرحمن الرحیم ووصینا الانسان او حکم کړی دی موږ انسان ته بوالدیه په مور او پلار باندې احسانن د احسان کولو حملته مو اوچت کړو دلرا مور د قرآن په تکلیف ووضعته قرآن او زیګول او دلرا په تکلیف باندې وحمله او پلاس کې لوبول د وفصاله او د پایو نه جدا کول د ثلاثون شهرن په 13 میاشتو کې حتی تر دې پورې اذا بلغ کله چې ورسېده شده ځوانۍ خپلې ته وبلغ 40 سنة او رسید سلویخو کالو تا قالا وای دے ربی ورب زما اوزعنی طاقت را کی مال را ان اشکرا نعمتک اللتی دا چیز شکر باسم دا نعمت ستاغی انعامت علیا چتا انعام کڑے پا ما باندی والا والدیام او په مور او پلار زما باندې وانا عمل صالحا او دا چې عمل کوم نیک ترضاو چې خوښوي تاغي لرا واصلح لي فی ذریتی او صلاحیت د دین را ولا په اولاد زما کې یا درست کمال را اولاد زما انی توبت الیکا یقینا زرا گرزم تاتا توبه و باسم تاتا و انی من المسلمین او یقینا زیما د تابعدارنا اولئک الذین داغ کسان دی نتقبل عنهم چې قبلو منگا د دینا احسن ما عملو خست داغنا چې دی عمل کړی وي ونتجاوز عن سیئاتهم او ما بګو دی لرا ګناهونه د دی فی اصحاب الجنت وی با په خاوندانو د جنت کې وعد الصدق الذین وعده د رښتینوالي اغا کانو یوعدون چې دی سره وعده کېدلی شي والذي یوکس قالا چې وایي لوالدیه مور او پلار خپل ته اف لکما تباشي تاسو اتعدانني آیا یروي تاسو مال را ان اخرجا دا چې راو باسل شمزه وقد خلت القرون من قبل او تاکی سرا تیر شوی دی پیڑای مخی زمانہ وما یستعیثان اللہ او دا دوانا پر یاد کی اللہ تا فبارد دی زوی کی ویلکا من ورکش ایمان روڑا وتباش ایمان روڑا ان وعد الله حق یقینا وعد الله رښتیا ده فیقولون وعد ما هذا الا اساطیر الاولین ندی دا مگر کسی د ډمبنو